بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نن پنجشنبه د لیندې 15مه او د دسمبر 14مه ده. په پیل کې د خبرونو سرچکی، د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانیو د ارزښت لوړیدل، د بښنې نړیوال سازمان د وروستي راپور پر وړاندې د اسلامي امارت غبرګون، او د یو شمیر موضوعاتو په اړه د اروپایي ټولنې غونډه. دا هم بشپړ خبرونه. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانیو د بیو د ثبات په موخه جدي ګامونه پورته کړي، چې د هڅو د تیرو څو ورځو په پرتله د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانیو ارزښت بیرته لوړ کړی دی. نن د کابل په بازارونو کې یو امریکایي ډالر تر سلو افغانیو هم په لږ قیمت تبادله کېده. د اسلامي امارت مرستیال ویان انعام الله سمنګانی وایي چې د ریاست الوزرا په غونډه کې د امنیتي او دفاعي سکتور، مالیې وزارت، مرکزي بانک، ښاروالۍ او ځینو نورو ادارو ته لارښوونه وشوه چې په ګډه په کورنیو بازارونو کې پر بهرنیو اسعارو د راکړې ورکړې مخه ونیسي. په دې غونډه کې همداراز ټینګار شوی چې یادې ادارې دې په بازارونو کې د توکو د بیو کنټرول او انډول ته هم جدي پام وکړي. حکومت د نه شپیتو محکمو لپاره رئیسان وټاکل. د حکومت د ویان زبی الله مجاهد له لوري رسنیو ته پاستول شوی خبر پاڼه کې ویل شوی چې دا رئیسان د سترې محکمې له لوري ټاکل شوی دي. اسلامي امارت د واک تر لاسه کولو راهیسې د حکومتي ادارو لپاره نوي مشران ټاکي، او دا لړۍ لا هم روانه ده چې دا د اوس یې د محکمو رئیسان ټاکلي دي. د اسلامي امارت د تګ لارې له مخې په دولتي ادارو کې یوازې مشران نوي کسان ټاکل کیږي، خو پاتې کارکوونکي د تیر حکومت په خپلو دندو پاتې کیږي. د حکومت ویان زبی الله مجاهد په افغانستان کې د جنګي جرمونو په تړاو د بښنې نړیوال سازمان ریپورټ ردوي او وایي پر افغانستان د اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته هیڅوک د حکومتي ځواکونو لخوا نه دي زیانمن شوي. ښاغلي مجاهد رسنیو ته ویلي چې دا وروستیو میاشتو کې افغانستان کې یو شمېر کسان وژل شوي چې په خبره لاملونه یې شخصي شخړې او دښمني دي او په حکومت پورې هیڅ تړاو نه لري. له دې مخکې د بښنې نړیوال سازمان په خپل تازه ریپورټ که ادعا کړې وه چې پر افغانستان د اسلامي امارت د واکمنېدو په درشل کې جنګي جرمونه شوي او ګڼ افغانان په ناقانونه توګه وژل شوي دي، خو اسلامي امارت دا ادعا په کلکه ردوي. وروسته له دې به د هغو شرکتونو د کار مخه ډب او عدلي ارګانونو ته به ور وپېژندل شي چې هیواد ته زنډني درمل واردوي. د عامې روغتیا سرپرست وزیر د درملو د کیفیت په تړاو غونډه کې دا ګواښ کړی او له ملي سوداګرو او د درملو د واردوونکو شرکتونو څخه یې غوښتي چې هیواد ته د تاریخ تېره درملو د راوړلو څخه ډډه وکړي. هغه وایي چې د هیوادوالو روغتیا ورته تر هر څه ډېر ارزښت لري او په دې برخه کې به د هېڅ راز حدسو څخه سپما ونه کړي. نور حال زموږ همکار سید پاچا آریان لولي. هیواد د تاریخ تیره یا ځنډنیو درملو واردول هغه معضله چې د کلونو راپدې خوله هم نه ده حل شوې او له امله یې ګڼ هیوادوال له روغتیایي اړخه زیان ویني. تازه د اسلامي امارات د صحي برخې مسؤولان هیواد د تاریخ تیره درملو د مخنیوي په موخه د یو شمېر ګامونو د پورته کولو خبر ورکوي. د عامې روغتیا سرپرست وزیر محمد اسحاق قاسم په همدې تړاو جوړې شوې غونډې ته وایي چې له دې اخوا به په کلکه هیواد ته د ځنډنیو درملو د راوړلو مخه نیسي. د مریضانو یوازنۍ مرجع ستا هغه شبخانه ده. نو په شبخانه کې دوا خراب وي، دوا کمزورې وي، د شبخانې بدنامي، د ډاکټر بدنامي، د کمپنۍ بدنامي، د ټولو بدنامي وروره وایي ولا ده. په افغانستان کې وایي ډاکټر نشته. کنه الحمدلله دلته موږ ډېرې غټې هستۍ لرو، په افغانستان کې ډېر قدرونه لرو، ډېر د قدر خلک لرو او ډېر تکړه ډاکټران په افغانستان کې. وروسته په دنیا کې چې یو ځای غټ ډاکټر وي هغه به افغانۍ وي په نړۍ کې، بیا دلته ولې داسې بې قدره دی؟ نو خو دا معلومه ده چې دلته کمزوري خامخا په شي کې شته. د عامې روغتیا سرپرست وزیر په وینا د درملو کیفیت د ناروغانو په درملنه کې خورا مهم رول لري، او په خبره یې له دې وروسته به په هیواد کې د ځنډنیو درملو د پلور مخه په کلکه نیول کیږي. د هغه په خبره هر هغه شرکت او روغتون به وتړي او مسؤولین به یې د قانون منګولو ته وسپاري چې له دې وروسته هیواد ته ځنډني درمل وارد او یا یې پر ناروغانو وپلوري. نو زما دا خواسته، دا مې غوښتنه ده ټولو ته، دا وایمه چې بس د الله لپاره دا د اسلامي امارت
دا د صحت څخه غوښتنه ده چې ته خپل کاروبار سره خپل معاملې سره مخلص یې او موږ به تر شا ولاړ یو موږ در سره همکار یو همکاري در سره کوو هر نو همکاري زموږ په وس وي انشاءالله در سره کوی. د عامې روغتیا دارزي خدماتو مرستیال عبدالولي عمر هم سرلدی چې هیواد کې د تاریخ تیره درملو پلور پر مخنیوي ټینګار کوي او وایي کورني شرکتونه د هڅه وکړي چې په کور دننه درمل تولید او بازار ته وړاندې کړي. هغه یادو شرکتونو ته ډاډ ورکوي چې اسلامي امارت به امنیت خوندي او مناسب کاري ماحول به ورته برابر کړي. خو که چیرته په دغه برخه کې څوک خیانت کوي، په دې برخه کې څوک له ولس سره ظلم کوي، څوک له ولس سره جفا کوي، هغه به نه تنها که کارخانه لري کارخانه به بندیږي، که شرکت لري شرکت به بندیږي، بلکې قضایي او عدلي ارګانونو ته به معرفي کیږي. راځي دې هیواد ته دې کار وکړي، اوس امنیت ده، اوس د تا ماشوم څوک نه تښتي، له تا نه څوک ټیکس نه غواړي، اوس په تا باندې غیر اصولي غیر شعوري او غیر شرعي ټیکسونه څوک نه وضع کوي، اوس له تا باندې د پارلمان وکیل او وزیر او څوک او څوک زور نه اچي چې ما در سره شریک کړه، راسه خپل هیواد ته کار وکړه. د عامې روغتیا وزارت چارواکي داسې مهال د درملو پر کیفیت ټینګار کوي چې تر دې وړاندې په هیواد کې د معیاري روغتونو د کمښت او د درملو د کیفیت د خرابوالي له امله ګڼ هیوادوال ګاونډیو هیوادونو ته د درملنې په موخه سفر ته اړ کېدل. د بشري مرستو په دوام څه باندې 19 میلیونه ډالر نغدې پیسې افغانستان ته انتقال شوې. د افغانستان بانک له لوري په یوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې له افغانستان سره د بشري مرستو په دوام پرون چهارشنبه 19.2 میلیونه امریکایي ډالر کابل ته انتقال او د افغانستان نړیوال بانک ته وسپارل شول. د افغانستان بانک له لوري په خپره شوې اعلامیه کې ویل شوي یاد بانک هڅه کوي چې د هیواد په بانکي نظام کې د رامنځته شویو ستونزو لپاره یوه مناسبه حل لاره پیدا کړي. د یادونې وړ ده چې له افغانستان سره د بشري مرستو په دوام دا د نغدو پیسو د مرستې څلورمه کڅوړه ده چې د عقرب میاشتې له وروستۍ اونۍ را په دې خوا هره اونۍ افغانستان ته انتقالیږي او د افغانستان نړیوال بانک ته سپارل کیږي. ملګرو ملتونو ویلي چې افغانستان کې د بشري مرستو لپاره به له دې وروسته او د 2022 میلادي کال تر مارچ میاشتې هره اونۍ نږدې 40 میلیونه امریکایي ډالر افغانستان ته انتقال کړي. د افغانستان اسلامي امارت مسؤلینو کابل ته د سعودي عربستان د بشري مرستو در رسیدو خبر ورکړی دی. په دغو مرستو کې خوراکي او غیر خوراکي توکي شامل دي. یو شمېر رسنیو ته ځینو سرچینو ویلي چې په راتلونکو ورځو کې به څلور نورې الوتنې هم ترسره شي چې دغه هیواد د مرستو نورې کڅوړې افغانستان ته انتقال کړي. تر دې وړاندې هم د یو شمېر بهرنیو هیوادونو بشردوستانه مرستې چې پکې خوراکي توکي او غیر خوراکي توکي او درمل شامل و افغانستان ته رسیدلی. دا هم څو بندنی خبرونه. چارواکی وای په شمالي وزیرستان کې پر امنیتي ځواکونو په دوو جلا حملو کې یو پولیس سرتیری وژل شوی او دوه پولیسان او یو پوځي وژوبل شوی دی. د سیمې د پولیسو مشر عقیق حسین یو شمېر ځایي رسنیو ته وویل چې وسلوالو پر چهارشنبه شپې مهال په غلام خان سیدګي کې د پولیسو پر امنیتي پوسته حمله وکړه چې پکې یو پولیس سرتیری وژل شو او دوه نور ژوبل شول. پولیس وایي وسلوال د پیښې له ځایه تښتېدلي او دوی د لټون عملیات پیل کړي دي. بلخوا د امنیتي چارواکو په خبره د دسمبر پر 15 شپه مهال وسلوالو د تای خیلو په همزونی سیمه کې پر امنیتي سرتیرو ډزې کړي چې پکې یو پوځي ژوبل شوی دی. وسلوال تر برید وروسته تښتېدلي دي. د اروپایي ټولنې مشران نن په بروکسل کې غونډه کوي چې بحثونه به یې تر ډیره پر بیلاروس کوویډ 19 انرژی او د اوکراین روسیې ترمنځ پر پوله کړکیچ باندې راڅرخي. روسیې د پوځي پیاوړتیا پر سر زیاتو شویو کړکیچونو په اړه اندېښنې څرګندې شوې دي. اروپایي ټولنه داسې مهال د کوویډ 19 ناروغۍ نوې بڼې بحث کوي چې دوه ورځې وړاندې د بریتانیا لومړي وزیر د دې ناروغۍ د نوې بڼې اومیکرون له امله په دې هیواد کې د یو تن ناروغ د مړینې خبر تایید کړی. د روسیې او اوکراین کړکیچ په اړه هم د اروپایي اتحادیې غړي هیوادونه داسې مهال خبرې کوي چې تر دې وړاندې د امریکا ولسمشر جو بایډن خپل روسي سیال ته ګواښ کړی و چې که پر اوکراین نظامي برید وکړي په د نړیوالو اقتصادي فشارونو لاندې بشي.
ډیر محترم لیدونکو او اوریدونکو خبرونه هم دومره او تر بیا ښې چارې لوی الله مو ملشه.